شکریہ دا کوم چې په دې باران کې هم تاسو دلته راغلي تاسو خپل ټایم وسته ده او د ژوند هغه لمحات هم وسته دي چې دلته تاسو یو زه تاسو راغون شوي ملک صاحب په کول باندې فضل خان صاحب په کول باندې او پاکستان تحریک انصاف هغه ورکر په حیثیت باندې تاسو دلته یو ځای شوي او صرف دې پاره چې تاسو غواړئ چې انشاءالله تعالی چې دا مستقبل چې زونږ دی دا تاسو خپل ټیکول غواړئ او مستقیم کول غواړئ زه تاسو ته سلوټ کوم تاسو ته سلام پیش کوم نو مشرانو وروڼو راتون نه مخکې زه د وزیر اعظم صاحب سره وم او هلته د قطر هغه وزیر توانایي راغلی و او ټول نه مخکې تاسو ته دا خوشخبري در کوم وس ما فضل خان صاحب ته خبر وکړه چې دا کم کار چې موږ وسوکو دا کم کار چې عمران خان صاحب وزیر اعظم صاحب وکړه دا مخکوم کې دی شو خو هغه کسان ونه کو ځکه چې هغه کسان هغه پارټیانو په ذهن کې صرف یو شی و هغه څه و چې پیسې راټولې او ملته بار به دا پیسې به لیږلې اغو زین کی صرف داش ہے او دا کم شی غزه اشاره تاسو ته کوم اپ معاہدہ چې زونګه قطر سره شوه دا وس نوې اغه کې به ان شاء الله تعالی پاکستان ته تقریبا پدې لس کالو کې تقریبا لس ارب درې ارب ډالر اغا فائدہ بکېږي او د کال اغا 50 ارب روپو اغا فائدہ بکېږي ان شاء الله تعالی دا مخکوم کې دی شو خو په دې طرف باندې دا نور پارټیانو هغه مشرانو غور نو دا بیزی هغه معاهدې دا موږ سپړلې دي او دې کسانو سره موږ بیا عمران خان صاحب په سربرایي کې دا معاهدې شوي دي تقریبا په دې شل کالو کې زموږ تقریبا 4000 ارب روپو هغه فائده په دې ملک ته بکېږي ان شاء الله تعالی دا چا رسولې ده دا عمران خان صاحب رسولې ده دا فرق وی په دې کار کې معاہدے کې تاسو ته سلام هم عمران خان صاحب وزیر اعظم صاحب هغه تاسو ته در کوم هغه ما ته خاص ویل چې زما دا پیغام ورسوي خلکو ته یو امانت ما سره ده چې تاسو ته سره سوما دا کار کې معاہدے کې پیپلز پارٹی هغه کسانو دا پیسې خوړلې وي 1.2 ارب ڈالر پکې هغه معاہدہ شوی هغه زموږ خلاف تلو دا عمران خان صاحب حکومت راغې هغه معاهده موږ ختمه کړه او هغه 1.2 ارب ڈالر او هغه فائده چې هغه پاکستان ته موږ ورسوله دا فرق د پاکستان تحریک انصاف او د بل حکومتونو په ورسره ورسره لږ دا لوکل خبرې هم مقامي خبرې هم کو زما رور فضل خان صاحب چې کم ډیمانډونه او مطالبات چې پیش کړی دي هغې کې ټول نه مخکې د عمرزو هغه ګریډ سټیشن دی 132 داوم تقریبا 50 کروڑ روپو هغه د په دې باندې به لاګت راځي انشاءالله دا هم منظور دی دا ستاسو په هغې باندې هم راځم ملک صاحب تاسو عمرزو خبره مې وکړه نو ملک صاحب وایي چې په دې باندې هم راځو خبره دا ده دا 132 کے وی ګریډ سټیشن انشاءالله تقریبا 50 کروڑ روپو هغه ګریډ سټیشن دی دا ستاسو منظور دا سلویخت ام وی هغه دا لوی ترانسفارمر وي د کور نه لوی ترانسفارمر وي ته کروڑونه روپے هغه ترانسفارمر دی ان شاء الله تعالی دا رجاڑ گریڈ سٹیشن پر ادم ستاسو منظور ہو ان شاء الله
فضل خان دا گریٹ سٹیشن ہوگا چھے بائیفرکیشن دے فیڈر ہوگا دا چار سدے آگا دو فیڈر ہے دی دا امبادر فیڈر امبیدر فیڈر شیخ آباد فیڈر دے پارا ہم مٹیریل زنگا چیف ایگزیکٹو صاحب دلتا ناست ہے دیتا دے انسٹرکشنز ور کوما چھے فیل فور دیتا دے مٹیریل چھے دا ریلیس کے اوڈے رکھے مین ٹرانسمیشن لائن آؤ آگے تو ہونا دو یو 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 منٹ یو منٹ شرشم پتری بانی ادم نتا سواہ کری گیا تاسو بلا خبرہ بلا خبرہ دادا چھے دا پا گیس پا مت کے چھے کم کار کے گی لگیا دے رشتہ ہے مچ زنگ دا نمائندگان چھے دی دا زمان ملگری چھے زمان خیلاستا زمان پا گس لاستا چھے والار دی ملک سیب او فضل خان سیب شپا ورز دی یو کڑی دا سہار مالے چھے دفتر تراشما مخامخ راتا والار دی کل کل دشپے مالے چھے روانے ما دی راتا والار دی او یو سوال بھی پہ سملے کے ناستے ما را سارا جنگم کئی شکیت مولا گئی مینم را سارا کئی ارشے کئی خوچا پارا کئی زان پارا نہ کئی تاسو پارا کئی دا فرق کئی زتا سنو میں لا پورے دو نیم کالا تیر شوی دی او دخ زمان ملگری دی یو شے ان کا زان پارا نہ دے خوختے سس شے خوختے دے خپل عوام پارا خپل دے کسانو پارا او خپل دے علاقے پارے اغسطے دے او سوال ہمیشہ دی دی داوی چا سدے پارا منتا دا شہ پکار دے زلے پارا پکار دے اسے دیتا سلام پیش کوما او تاس تا سلام پیش کوما چھ بہترین نمائے نگاہوں دے گری دا اس خبر آو رہی غور بکوئی دا چھ کم منصوبے با اس گھڑا ما دا ورکوٹ شاندے کے منصوبے ندی دا دا یونین کاؤنسل اگا دا گلیانو اگا منصوبے ندی او دا منصوبے کمپلیٹ کول یا مکمل کول او دے پارا فنڈنگ یوزے کول دا آسان کار نہ دے دا تقریباً ڈھائی ارب روپو آگا منصوبہ دا مین ٹرانسمیشن لائن آگا انشاءاللہ تعالی فضل خان صاحب او ملک انور تاج صاحب انشاءاللہ دے درے میں میاش کی پدے بھلے منگا کار شروع کو نمازرہ نگا لگی پارا ناری ہوں کے کرا